अस्सलाम वालेकुम احمد افشل یوټیوب چینل او فیسبوک باندې ته په خیر راغلی. ښه خلک چې د دوبۍ ویزې دي او دوی اوس غواړي چې دوبۍ ته واپس راشي، نو د دوی لپاره د اپروول په سیستم کې بدلون راغی. نو دا کم بدلون دی؟ د دې لپاره کوم شرایط یې او څنګه به وکولی شو چې موږ اپروول حاصل کړو؟ د دغه واړو معلوماتو لپاره تاسو د ویډیو ما سره تر پای پورې وګورئ. که چیرې هم تاسو احمد افشل یوټیوب چینل ته نوي وئ، دا د زنو سره ضرور سبسکرایب کړئ، او که فیسبوک باندې ته نوي وئ نو دا ضرور در سره لایک کړئ، او بل دا چې دا ویډیو خپل واړو ملګرو سره شریک کړئ ترڅو دوی ته هم معلومات وشي. هغه کسان کوم چې د دوبۍ اقامې یا پخې ویزې دي، نو د دوی لپاره د دوبۍ سپریم کمیټي اف کرایسس اینڈ ډیزاستر مینجمنټ 13 ورځ نوې سیستم اعلان کړ. کم چې اوس وخت کې څوک غواړي چې امارات ته لاړ شي، که په دوی کې کم چې د دوبۍ ویزې دي، هغه اوس کولی شي چې د دوبۍ جوازاتو څخه خپل اپروول واخلي ترڅو دوی بیرته امارات ته راشي. خو هغه کسان کوم چې د شارجې، ابوظبي، آلند او یا نورو اماراتو ویزې دي، هغه لپاره هماغه پخوانی سیستم دی. دوی کولی شي چې په هغه کې رجسټریشن وکړي او بیرته راتګ لپاره دوی ته اپروول راشي. نو په هغه سیستم کې کم چې به د دوبۍ ویزې وي، هغه به هم رجسټریشن کاوه. خو اوس د دوی لپاره د دوبۍ حکومت نوی سیستم جوړ کړ، کم چې په هغه کې به رجسټریشن کاوه. کله هم چې رجسټریشن مکمل کړ، هغه نه پس به تاسو ته اپروول درکوي کیږي او بیا به ټیکټ اخلي او امارات ته به راځئ. د اماراتس پوسټ مطابق که کم چې اپلیکیشن اپروو شو، نو دوی ته به جواب ورکړی شي، او که چیرې د کم چې اپلیکیشن پروسس نشو، نو دوی د دوباره ټرای وکړي. او دغه سره دا هدایت هم وکړ چې د دوبۍ ویزې لرونکي د حاله ټیکټ واخلي کله چې دوی ته اپروول راشي. ولې چې کلم تاسو ټیکټ اخلئ، په هغه وخت کې به تاسو څخه د اپروول غوښتنه وشي، نو تاسو سره باید په هغه وخت کې خپل اپروول نمبر ضرور موجود وي. هر مسافر چې دوبۍ ته راځي، هغه باید هیلث ډیکلیریشن فورم ډک کړي، کوم چې تاسو ته په سکرین باندې ښکاري دغه فورم دی، او ورسره د کرنټین ډیکلیریشن فورم هم ډک کړي. دا هم تاسو په سکرین باندې ښکاري. د دې فورمونو ډکولو نه پس دې دغه پرینټ کړي، او کلم چې دوی دوبۍ ته راځي، د ټیکټ اپروول سره سره د دې کاپي دې هم ځان سره وساتي. نو زه به اوس هغه شرایط درته وښایم. کوم کسان چې غواړي امارات ته بیرته راشي، هغوی لپاره دوی دغه شرایط ټاکلي دي. دوی وایي چې ټیکټ د یو داسې ایرلاینز یا داسې هوایي شرکت کې اخلي کوم چاته چې دوبۍ ایرپورټ اجازه ورکړي. دوی باید یو داسې اعلامیه لاسلیک کړي چې د کووډ-19 یا کرونا وایرس په صورت کې د ټیسټونو او درملنې لګښتونه پر خپله غاړه واخلي، او د دې لګښت ظرفیت باید دوی کې موجود وي. واړه راتلونکي باید کووډ-19 DXB کم اپلیکیشن چې دی په هغه کې خپل معلومات ثبت کړي. د PCR ټیسټ غوښتنه نه دي شوې. PCR ټیسټ هغه ټیسټ دی کوم چې د کووډ-19 یا کرونا وایرس مریض څخه اخیستی کیږي. خو کلم چې دوی دوبۍ ایرپورټ ته راشي، هلته به د دوی څخه د ټیسټ اخیستی کیږي، او تر هغې پورې کوم څوک چې امارات ته راشي، هغه به په خپل کور کې پاتې کیږي تر څو پورې چې دوی ته د PCR ټیسټ نتیجه نه وي راغلي. دوی کې به 14 ورځو لپاره هغه څوک کرنټین شي کوم چې د دې ټیسټ نتیجه مثبته راووته، او دوی باید د ټولو احتیاطي ګامونو اطاعت وکړي چې په دوبۍ کې دوی باندې پیل کیږي، لکه ماسکونه اغوستل، سوشل ډیسټنس یا 2 متره فاصله، او په منظم ډول د لاسونو وینځل. نو دا هغه شرایط کوم چې دوبۍ ته واپس خلک راځي، هغوی باید په ځان باندې عملي کړي. دوستانو، د دوبۍ ویزې لرونکو لپاره چې کوم رجسټریشن دی، هغه طریقه انشاءالله زه په راتلونکي ویډیو کې درته ښایم. نو د دې لپاره تاسو احمد افشل یوټیوب چینل او احمد افشل فیسبوک باندې تعقیب وئ. انشاءالله چې زه به د دې له لارې درته خپروم. که چیرې هم تاسو احمد افشل یوټیوب چینل ته نوي وئ، دا سره ضرور سبسکرایب کړئ، او که چیرې احمد افشل فیسبوک باندې ته نوي وئ، نو دا ضرور در سره لایک کړئ. دا ویډیو خپل واړو ملګرو سره شریک کړئ ترڅو دوی ته هم معلومات وشي. که کومه پوښتنه لرئ نو ماته په کمنټ کې ولیکئ. نور مو په الله سپارم. د الله په امان.